او په دې غونډه کې د خپل نظام د خپل سربازانو د خپل قواو تر څنګ درې نو درنو علماو د زړه له کومې مننه درڅخه کوم چې تاسو زحمت باسره پروردګار دی د هر قدم اجر درې افغانستان مو د ډېرې وې سختې مرحلې نه تیری او په دې سخته مرحله کې هر یو د موږ نه مکلفیت په دې باندې لرو چې خپله ونډه خپله برخه خپل مسؤلیت په ښه شکل باندې ادا او زموږ مسؤلیت په دې وخت کې د افغانستان د ساتنې بحث په دې وخت کې د ملي یووالي بحث په دې وخت کې د حقایقو ویلو بحث او په دې وخت کې هغه بنسټونه چې کلونو کلونو راهیسې موږ ورباندې سرمایه ګذاري کړې ده د هغې د ساتنې بحث په ځانګړي ډول دفاعي او امنیتي بنسټونه او همدارنګه د دې نهادونو د ساتنې بحث نو زه مننه کوم چې نن تاسو راټول سوي یاستئ او په دې موضوعاتو باندې بحث کوئ او خپل موقف اعلانوئ درنو علمای کرام د درد او د رنګ ځای دا ده چې مونږ د دین په نامه باندې وژل کېږو د درد او د خفګان ځای دا ده چې د اسلام په نامه باندې وژل کېږو د خفګان ځای دا ده چې مونږ په مسجد کې وژل کېږو مونږ په رکوع په سجده باندې وژل کېږو او مونږ حتی په الله اکبر باندې وژل کېږو نو نن وخت دې را رسېدلی ده چې دین تفسیر کړي دین کورونو ته ورسوي او همدارنګه دین په حقيقي بڼه باندې بیان کړي تر څو د دین څخه سوء استفاده علماء کرامو د دې هیله درڅخه کوي او دا د ولس در باندې حق ته چې دین په ښه شکل باندې بیان شي یو بیان د طالبانو واوري یو اعلامیه مې واوري په اعلامیه کې لیکلي وو چې هر چا الله اکبر ویلې حساب به ورسره کوو نو اوس وایم چې نعره تکبیر نعره تکبیر زنده باد وردی ملی زنده باد زنده باد امنیتی او دفاعي ځواکونه نو ته به د چا سره حساب دا خو مسلمان ملت ده دا خو د کلونو نه د پیړیو راهیسې د اسلام لپاره مبارزه کړې ده نو هیله مو دا ده درنو علمای کرامو چې غږ جګول پکار دی هیله مو دا ده چې نور خاموشه پاتې کېدل پکار نه تاسو پوهیږئ علمای کرامو موږ ته خاموش اکثریت ویل کېږي موږ ته ځکه خاموش اکثریت ویل کېږي چې موږ ډېر یو خاموش یو موږ ډېر یو و خاموش یو حق نه وایو دین نه ولس ته په ښه شکل باندې آګاهي نه ورکو نو زه هیله مندم چې نور غږ جګول پکار دي او دې کې ستاسو مهم هغه مهمه دنده ده په دنیا کې پرنفرسترین مملکت د مسلمانانو چې ده اندونیزیا هلته علماو پریکړه وکړه چې په افغانستان کې دا جنګ حرام ده بنګلادیش کې پریکړه وشوه چې حرام ده یوسف قرضاوي هغه عالم ده چې په علماو کې ستر عالم ده هغه فتوا د دې صادر کړه چې په افغانستان کې جنگ حرام جامع زهر ور باندې بحث وکړ چې دا حرام ده او د حرمین امامانو ور باندې په خپلو خطبو کې بحث وکړ او اعلان یې کړ چې په افغانستان کې جنگ حرام ده نه یوازې فتنه ده او همدارنګه هغه اساس بی چې تاسو علماء کرامو هغه ته یو ځانګړی احترام موږ ټول لرو په ګډه باندې دیوبند اعلان وکړ چې په افغانستان کې جنگ حرام ده اما یوې مدرسې اعلان نه ده کړه کوړه خټک دلته وینه توی د دوام د درد دی نه قسم په خدای مظلوم یو مظلوم په نړۍ کې مظلوم ترین ملت هغه افغانان هغه افغانان دي افغانان عالم را ووژه ژورنالیست را شهید کړ علماء شهیدان کړ خیم دی را شهیدان کړ او حتی مورخین چې لیکنه کوي تاریخ لیکي
دری ورځې وړاندې پروګرام کې هغه هم راوړل. د سپین بولدک هغه سربازانو سره او هغه نظامیانو سره چې ژمنه کړې وه نظامیان خو راته متوجه شو، وعده یې کړې وه، قسم یې ورسره کړی وه چې تاسو ته به څه نه وایي. هغه هم یو یو له کوره راوباسله په شهادت باندې، یو یو له کوره راوباسله. نو اوس دوه انتخابه لرو علماء کرامو، دوه انتخابه لرو. یا به ملک ساتو، نظام به ساتو، ځان به ساتو، افغان به ساتو، دین به ساتو، او یا د پردیو غلامي کړو. یا به پردو کوڅو کې محتاج ګرځو، څوک به درته کابلی وایي، څوک به درته ماجر وایي، او هغه حالت هم نور نه برابرېږي چې په 1980 کې درته برابر و او عزت دې و نړۍ دې ته څنګه رغلې ده. دا ځله هغه حالت نه دی. نو د دوو انتخابو څخه اوس موږ تاسو پورې اړه لري چې کوم انتخاب کوو. د شرافت ژوند انتخاب وو او که د محتاجۍ ژوند انتخاب وو. بېګا به تاسو لیدلی وي نیمروز کې، خفه نه سي، زه به لږ واضح کړو، چامه اطرافي در سره لږ بحث وکړو. نیمروز کې مو وضعیت ولیدو، چور اوسو چور. هلمند کې به مې لیدلی وي چې د قالینو مارکیټ اور اخیستی و، د قالینو مارکیټ نه و، هغه زموږ زړونو ورسره اور اخیستی. فقر هغه څه دي چې موږ بدبختۍ سره مخامخ او دښمن په ټوله معنا باندې کوشش کوي چې دا ملت فقیر پاتې شي، ځکه فقیر بې سواده غواړي چې سبا دوی چې د ټوپک واچي او د دوی سربازي وکړي د دې ملت پیشرف متاسفانه دوی نه غواړي. په ټوله معنا باندې نظام په صلحه باندې باور لري. نړۍ ویلې چې 5000 بندیان خوشې کړي، 5000 بندیان مو خوشې کړو، 5000 ټول لاړو بېرته د موږ په مقابل کې ودرېدل. دوی دوی تعهد دا و چې دا به جنګ ته نه ځي، دوی لاړو زموږ مقابل کې ودرېدل او جنګ ته لاړو، د ناکام وژنې دوی د 5000 بندیانو په مقابل کې موږ ته کومه تحفه راکړه بغیر له انفجار او انتحار؟ پل ورانول، پلچک ورانول، مکتب ورانول، معلم وژل، د ژورنالیست وژل، انتحار و انفجار. نه طالب خود آبادی پیام نه لري، طالب خود ژوندانه پیام نه لري. تېره ورځ مو ولیدل چې په سرخوب کې درې پلونه راته واړه، په دې پلونو باندې څوک ځي؟ او مشران ولس ځي ورباندې، ولس پرته کې کوي. د پلو ورانول په کوم کتاب کې راغلی؟ نبی علیه الصلاه والسلام به چې کله غزات صحابه کرام لیگل او وقف به لیگل تمرکز به پده ایبانی و بابت دویلی چه ماشون به نواجنی، خزا به نواجنی، شین فصل تا بور ناچه، آبادی به نتخریب به ده حقه چه او پا معبد کی که حتی یهودی و نصرانی دی پروردگار عبادت کی تا بور سرکار نلاری. ده ده حقه پیام تشنی چی وزیر مسلمان ها؟ هر څوک چې په معبد خانه کې ناستې عبادت کوي هغه به نه وایي، کومې سره به کار نه لري. اما نن برعکس پلوالو ته مسجد د سنګر په حیث باندې استفاده ترې کوله، ولس په زور او په ولس باندې ډوډۍ خوره مجبوروئ، هم په ولس باندې په زور ډوډۍ، هم پلو پلچک ورانول، او هم همدارنګه د مکتب معنی، هم د عالم معنی، او حتی په اخر کې خدا هم شو چې الله اکبر به نه وایي، که چې الله اکبر وي حساب ورسره کوي. ځان د دین ټیکداران جوړ کړي او هر یو سره کښېني بغیر له وژلو دوی بل هېڅ پیام نه لري. نو خو یوازې وژلو ته نه وایي. علما کرام ناست دي، ماته مناسب نه ده چې زه په دین باندې ډېر زیات ژور وغږېږم، دلته شیوخ ناست دي، زما استادان ناست دي. اما دین معاملات، دین اخلاق، دین همدارنګه عبادت، او دین وجایب و فرایض. مخکې له دې نه چې ترور سو، مخکې له دې نه مو چې خوله بنده سي، حق باید سره وي. بله ورځ مې د دوی یو بحث اورېدل، وایي موږ د بی انبیاء وارث یو. هغه وارث نه ده چې پلو پلچک ورانوي،
هغه وارث نه چې ما ماشومان را شهیدانې او هغه وارث نه چې قتل عام کوي او هغه وارث نه چې دین تحریفوي او دین غلط بیانې هغه هرگز وارث نه ده علماء کرام وارث را هرگز وارث نه کېږي علماء کرام له هیله مند علماء کرام چې ګورې تاسو علماء کرام هغه څوک چې فتوی ورکوي د افغانستان د جنګ دوام او افغان وژنې تاسو د هغوی اعمال وکړئ قسم درته خورم نور علماء کرام اسلامي نړۍ مې لیدلې کفري ته مې هم سفر کړی په دنیا کې مسلمان ترین ملت د افغانستان ملت قسم درته خورم علماء کرامو دا ځوانان چې ناست د دوی وژل حرام دي حرام او قسم د تخمه علماء کرامو دا سپېڅلې لار باندې دي نو زما هیله دا ده چې د دوی تر څنګ ودرېږي او همدارنګه په کلکه باندې ووایه ولې موږ دین داسې بایو نن باید د خوارجو تعریف هم تاسو ووایي چې خوارج څوک عام رس پرې نه پوهېږي د تعلیمو د خوارجو تر منځ څه فرق اوصاف څوک یې فرق نه ګورو حالت بدلیدل غواړي او علماء کرام ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بانفسهم طب خبر نه ده طب مون ته بیرو مون مون به حق بیانو مون به حق وایو او مون به حق سره دریغو انت به په ټولنه کې جوړ بدلون او تغییر راځي تر مون علماء کرام هنه من دې علماء کرام چې نور خاموش پاتې نشي وخت دې را رسیدل تاسو ورسې زما سیاست مدار د هغه چې طالب حمایتي سیاست مدار سره مقایسه کوي نو زه در د ژوند دی وګوره په کوم شکل تر دې ژوند مخته وي اما فتوی دې را روان دي چابی دي د وژلو لپاره هر لار چاره راته لګي په هیڅ حالت کې مونږ پر یو علماء کرام مننه د هغو علماء کرامو چې د نورستان نه یې تشریف راوړی، د لغمان نه یې تشریف راوړی، د کونړ نه یې تشریف راوړی په دې سختو حالاتو کې، او مننه د هغو علماو نه چې په خپله کندهار کې راورسېږي د خپل نظام او بنسټونو او همدارنګه د دفاعي او امنیتي ځواکونو ملاتړ کوي، نو د دې لپاره مننه کوم.